کوم باندې پټرول ور واچوم خو دا د خیر کارې کړې دي او بوده زبوار او بوچو دا سار وختي او بچل دا ډیر شو راسه خان او بچیا دا د خانو مبشي وبسي دي د سيادت لپاره ډیر شي دي دا دی لکه دوا چشه ها زه در تړم ته وبوچ دا داس د نن کیږي جی خان جی دا داس د نن سو ها څنګه ششته چوټي دی اخسي دي راځو زالې مرزا ما خان خوبه وشله